لیدونکو زه راغلم دلته د کوردستان یوه سیمه ده دېته قرآن نیګل وایي. نیګل د دغې سیمې نوم ده. قرآن نیګل ورته ځکه وایي چې ویل کېږي دلته د عثمان رضی الله تعالی عنه په مهال چې لاسي قرآن لیکل شوی و د قرآن مجید نسخه شکل ورکړل شوی ده، هغه د نسخو څخه یوه نسخه دوی لاسته راوړې یا دوی ځان سره ساتلې وه او دا یې دلته راوړې. دلته یې په میوزیم کې ایښې ده او دا میوزیم د مسجد شکل لري. مسجد ده، په مسجد کې دننه یو برخه دې ته ځانګړې کړې ده او دلته قرآن شریف ښی ده. د دوی په وینا دا قرآن شریف د څلورو نسخو څخه هغه یوه نسخه ده چې د عثمان رضی الله تعالی عنه په وخت کې څلور نسخې لیکل شوې وه. یوه نسخه یې دا ده. راځئ چې تاسو ته د دې چکر درکړم، تاسو راسره دا ویډیو وګورئ او د قرآن مجید دا زیارت وکړئ. دا نسخه د ایران په کوردستان ولایت د سنندج ښار ته 6 کیلومتره څیرمه په یوه سیمه کې په یو ځانګړي میوزیم کې ښودل شوې. دغې سیمې ته قرآن نګل وایي. دا ځای د همدې قرآن شریف له برکته د سیل ځای ګرځېدلی چې ورته له درست ایران او همداسې له کوردي عراق نه زیارت کوونکي راځي. د ځایي خلکو له خبرو دا نسخه د شپون لخوا په یوه غریزه مالچر کې موندل شوې. د خلکو په وینا یوه ورځ د یادې سیمې شپون په مالچر کې یو دروند صندوق ولید چې تړل شوی و او په ځان ته ځان یې نشو راپورته کولی. شپون تر کلي چغه راوړه او د کلي خلکو ورسره بېګار ته ووتل. کلیوالو چې صندوق راوړ او خلاص یې کړ نو پکې عربي لیکل شوی اسناد پراته ول. ځایي علماو او پوهانو چې وپلټل نو یاد اسناد د عثمان رضی الله تعالی عنه د خلافت د دورې لیکل شوی قرآن شریف نسخه وه. د څېړنو او ګرویګونو وروسته معلومه شوه چې یاده نسخه قرآن شریف د قرآن شریف د لومړیو څلورو هغو نسخو څخه ده چې د عثمان رضی الله تعالی عنه په لارښوونه په لومړي وار ترتیب او د مسلمانانو مانانو لپاره وړاندې شوې. دا چې دا نسخه په غریزه سیمه کې د یو ګل لاندې ښخه شوې وه او شپون موندلې وه نو په همدې بنسټ یاد کلی د قرآن ګل په نوم ونومول شو. د یاد کلي نوم ورو ورو په قرآن نګل واوښت او اوس مهال د قرآن نګل په نوم یادیږي. یاد قرآن شریف د ځایي خلکو لخوا په یو ودان شوي جومات کې ساتل شوی و. د وخت په تېرېدو په کال 2002 میلادي کال کې د ایران د تاریخي آثارو او کلتور وزارت یاد قرآن شریف د ملي آثارو په لیست کې ورزیات کړ. دا په ایران کې تر ټولو لومړنی او په نړۍ کې د لومړیو څلور قرآن شریف نسخو څخه یو دی چې د ایران دولت لخوا یاد مسجد د یو میوزیم په نوم په ښه ډول ودان شو. اوس مهال یاد مسجد کې لمانځه سربیره یاد قرآن نندارې ته ایښودل شوی چې کوردستان ته راغلي ټول سیلانیان یې زیارت ته ورځي. دا قرآن په لومړیو کې څو وارې غلا شو او بیرته راپیدا شو. همدا ده چې د تکراري غلاو له امله یې څو پاڼې نادرکه او نیمه شنېدلې دي. اوس مهال یاد قرآن باندې څه کیمیایي مواد پورې شوي چې د پاڼو او اوږدېمو چې د پاڼو د اوږدې مودې پورې خوندیتوب یې تضمین شوی. د دغې قرآن شریف اوږدوالی 8.5، پلنوالی 21 او قطر 14 سانتي متره دی. اوس مهال دغه قرآن په جومات کې په یو پنجره کې د پوره امنیتي کامرو، قلفونو او ښیښو له لارې خوندي شوی. د یادې سیمې خلک د قرآن د دغې نسخې په درلودلو ځانونه له نورو مسلمانانو معتبر ګڼي او د یاد قرآن په قربتوب ویاړي. د یادې سیمې خلک چې کابو ټولی سنیان دي د قرآن نګل میوزیم له امله د سیلانیانو بازار هم لري چې راتلونکو سیلانیانو ته د ځایي لاسي توکو او ډالیو په پلورلو د سیمې اقتصادي حالت کې هم ونډه اخلي. پوهنتون ویبپاڼه ویاړي چې ګرانو هیوادوالو ته یې د اسلامي تاریخ تر ټولو پخوانی سند قرآن شریف چې تر دا دمه ترې میلیاردونه کاپیانې جوړې شوي تر تاسې په ویډیویي بڼه در ورساوه. پوهنتون دا کار د ثواب او د اسلامي تاریخ د ثبت په نوم ترسره کړ. له تاسې هم هیله کیږي چې دا پیغام تر نورو مسلمانانو ورسوي او ثوابونه وګټئ. لیدونکو تاسو د قرآن مجید دا زیارت وکړه، خدای دې وکړي چې تاسو لیدلی وي. خدای دې ثوابونه تاسو ته او ماته راورسوي. دا ویډیو در سره شریک کړئ او ثوابونه وګټئ. د بلې دا رنګه ښایسته او معلوماتي ویډیو لپاره ما در سره تعقیب کړئ.